د قران مجید ډیر سجدی پتا باندې واجب شی وی د غفلت د وجنه تا نه وکړي اوس ته هغه سجدی راګرځې چونګه تعالی تعداد هغه نه معلوم ته په دې شک کې چې یاره مان څومره سجدی هغه شوی دی او څومره به هغه زدا سجدی راګرځوم نو په دې کې مسله سره په کومه طریقه باندې به ته دغه سجدی هغه راګرځې او دا به کې یو مسله دغه بیان دویم نمبر مسله چې آیا په تاخیر سره د قران مجید دغه سجده ماپ کیږي او کنه یعنی تاره قران مجید تلاوت ډیر مخ کې کړو او په هغه کې دغه سجدی هغه شوی دی نو آیا هغه باندې چې دا کوم ټیم موړ د تاخیر چې پکې رالو نو آیا دا ماپ کیږي او کنه دغه دوه مسله هغه بیانو ګور اوله مسله دا ده چې تا د قران مجید تلاوت کولو کولو ډیر دی انکل ډیر ختمونه دکړي خو تا په هغه کې یوم سجده هغه نه دکړي اوس ته غواړې چې یاره د قران مجید دغه سجدي هغه راګرځوم د دې طریقه سره ګوره د دې طریقه دار ډیر سجدي تان هغه شوی دی د قران مجید نو ته به یو غالب ګومان ځان له جوړ کړي د غالب ګومان مطابق به ته بیا خپل رائے او خپل فیصله هغه وکړي یعنی ستا غالب ګومان کوچ د کې په دیش تو سجدو باندې رالو یا په سلویخ تو سجدو باندې اغه رالو نو ته اغه تعداد نه بل لغون د کې سیوا د قران مجید د سجدي چې ګومې د بت اغه راو ګرځي نو په دغه طریقه باندې بداتانه اغه ادا شي خو د غالب ګومان مطابق ته یو سوټ ځان له جوړ کې تاغه مطابق په یو پیسلو کې چیرې معنی به اندازه تن دومره سجدي اغه شی وي نو تاغه مطابق ته بیا اغه سجدي راو ګرځوا لغون د کې تاغه نه سیوا اغه راو ګرځوي یو دا مسله دیم نمبر مسله دار چې دا مسله میا ساتي په تاخير سره سجده تلاوت د نن ماپ کیږي سمره موخت چې د قران مجید د تلاوت بلې سجده باندې هغه شوی وي نو دا په تاخير سره پرستوال سره هغه نماپ کیږي دا ستا په ذمه باندې هغه د سجده پرتره دا به ته خامخا راګرځي نو دغه دوه مسلې مون بیان کې کوڅه د یو انسان له تعداد د سجدو نوی معلوم نو دی به د غالب ګمان مطابق پیسله کوي بیا به هغه عمر یا تاخير لغون د کې سیوا سجدي هغه راګرځي او دویم نمبر مسله دا چې په تاخير سره د قران مجید د سجده دا نماپ کیږي